Have you invented a means of restricting the duration of war? خپل د ورور سره بحث کوي نو وایي چې تا یو داسې څیز یو داسې ذریعه استعمال کړله چې هغه د جنگ د وقفه د جنگ د دورانیه محدود کړي کمه کړي قید پې ولګوي کوري ورته وایي well yes I think you might put it like that زما خیال دی چې ستا سوچ داسې دی what the combatants ought to aim at in war یعنی کم خبره what معنا چې کم خبره the combatants ought to aim at چې هغه جنگ کوونکي combatants دی ته وایي چې کم دوه کسان دوه قومونه دوه ملکونه په یو بل سره په وار دي دا combatants دي نو چې د هغوی په کم د هغوی مقصدي په جنگ کې هغه سره is to get the first blow چې اولنی ګزار وکړي in so hard دومره سخت that the other side immediately succumbs to it چې بل ساید فوراً د هغې نه سکم دی ته وایي چې یعنی بالکل مرده شي ختم شي سکت پکې باقي پاتې نه شي مسز میلډن I see کوري that means د دې مطلب دی that the weapons of war چې د جنگ د هتیار چې دي must be made immeasurably more horrible چې دا لامحدوده یعنی خطرناک کړی شي and devastating او تباه کن کړی شي than they now are کم چې وس دي مسز میلډن more horrible یعنی ډیر زیات خوفناک شي خطرناک شي is that possible داسې ممکنه نه داسې به وشي وایي نو کوري ورته وایي that oh yes we haven't yet reached the limits of horror in war موږ تر اوسه یعنی دغه هرر دغه خوف دغه هیبت هغه حدونو ته نه یو رسېدلي په جنګ کې oh dear me no هغه خپل خور سره خبره کوي که نه oh dear me no Mrs. Milden, my son was 19. دا ټولې خبرې د جنگ کوي نه په دې جنگ کې اصل کې دا د جنگ په هغه نتایجو باندې سوچ کوي او د دې زوی په جنگ کې مړ دی نو د دغه وجې نه دا بار بار دغه طرف ته ځي my son was 19 هنري زما زوی چې و دا د 19 سالو and he was killed in a fight په داسې جنگ کې مړ شو of which he knew very little چې دغه جنگ په باره کې ورته هم ډېره کمه پته وه That seems to me دا ما ته ښکارېږي a horrible thing یو خطرناک یو خوفناک څیز کوري a mother's feeling دا د مور احساسات دی وایي تا سره چې کوم دي بېشکه but look at the matter لیکن د معاملې ته وګوره from a broad point of view په لوی دماغ ورته لوی نظر ورته وکړه broad point of view باندې ورته وګوره put your own feelings aside خپل ذاتی feelings چې دي دا یو طرف ته کېده مسز میلډن I can't do that زه داسې نشم کولی هنري the whole war for me comes down to this one thing ټول جنگ زما دپاره جوړیږي یعنی زما دپاره دومره ورکوټی شي لکه یو څیز that my son چې لکه زما زوی یو بوی یو چې نیو و from school یعنی نوی اوس د سکول نه راوتی was taken away from me زما نه واغستی شو just when his life was beginning to open out بس چې د هغه ژوند شروع کېدو والا و and killed او مړ شو I am not a clever woman زه یو هوښیاره زنانه نه یم هنري I can only feel things زه صرف هغه څیزونه محسوسوم as they touch me چې کوم په ما باندې اثر کوي کوم چې ما ته محسوسیږي and mine او په ما باندې محسوسیږي ما ته محسوسیږي me and mine معنا چې هغه په ما اثر کوي او زما په احساساتو اثر کوي دا mine نه مطلب بیا دی دا دی که نه پوزیسیو کیس دی Eddie was my only son. Eddie زما واحد زوی و زما ډارلنګ و زما د زړه خوشحالي وه I expected so much from him او زما د هغه نه ډېر توقعات و and he is gone او تللی یعنې مړ دی and there is nothing اوس هېڅ نشته nothing Corey being very gentle with her ډېر داسې شریف غونده کښکي ځان که نه
Yes, I know Charlotte. Charlotte mata pata da, but you really ought not to dwell too much on your sorrows. لیکن تا ته نه دی پکار چې ته بس به دغه خپلو په غمونو باندې واوسېږي. It's not good for you. ستا لپاره دا ښه نه ده. You ought to take broad point of view. بس لوی نظر ساته، لوی ذهن ساته. Imagine yourself a statesman. ځان د یو سیاستدان په شان حسابوه. Mrs. Milton ته وایي if Edie had been a statesman, که چېرې ایډي یو سیاستدان وی، he would not have gone to the war. نو جنگ له به نه وتلی. he would have compelled some other person to go. بل څوک به یې مجبوره کړی و چې جنگ له لاړ شي. یعنې بیا به ده به فیصلې کولې، بیا به جنگ له بل څوک لیکو. کور یې ورته وایي oh no, don't be better. دومره ترخېږه مو شارلټ. don't be better. داسې تریخ سوچ مه کوه. Mrs. Milton وایي my dear Henry, I am beyond being better. زه د تریخوالي نه شاته یم، ډېره لرې تللی یم. Do you know what I discovered today? پته درته شته چې نن ما ته څه پته ولګېده، څه مې ډسکور کړو. کور یې ورته وایي no. Mrs. Milton ته وایي you know I have never really known how Eddie died. چې ما مخکې دا سوچ نه و کړی، دا ما ته پته نه وه چې ایډي څنګه مړ شوی دی. I found out today. ما ته نن پته ولګېده. نو کور یې ورته وایي I wish you wouldn't think so much about it. وایي زه غواړم چې ته دومره سوچ نه کې، دې متعلق نور سوچ مه کوه دومره، بس هېر یې که. with sudden passion، داسې یو ناڅاپي غوندې جذبې سره دا ورته وایي I must think about it. زه به خامخا داسې سوچ کوم. I can't help thinking about it. زه د دې سوچ نه نشم قلاریدی. I met a young man in town today. زه نن د یو ینګ مین سره په ټاون کې میلاو شوم who had been in the same battalion as Eddie. چې هغه په هغه بټالین کې و کم کې چې ایډي و، د فوج په هغه بټالین کې و. and he told me about it. او ما ته یې دا خبره وکړه. poor lad، یعنی عاجز سړی. زه خپل زوی ته اشاره کوي. it slipped out before he realized that I had been known before. یعنی وایي چې زما د ده سره پهچان ښه جوړ شوی دی، د دې نه مخکې هغه سلیپ شو، یعنې لاړ، وفات شو، مړ شو. یاد کور یې ورته وایي people ought not to talk so much about the war. یعنې خلقو ته دومره خبرې کول د جنگ متعلق نه دي پکار. much better forget about it. ښه خبره داره چې دا هر څه هیر کوي. Mrs. Milton ورته وایي recovering herself، ځان په حوصله کې کی. you remember، تا ته یاد دی وایي د CEO of the battalion، چې دغه بټالین CEO چې و wrote to me، ما ته یې خط ولیکو، ما ته یې خط ولیکو and said، او په هغې کې څه وی that Eddie had been killed، چې ایډي وجلی شوی دی by a piece of shell، د ګولې یو ټوکړه پې لګېدل، and that he had been buried، او هغه ښخ شوی دی behind the line somewhere، یعنې د هغه مورچې نه اخوا څه ځای کې ښخ شوی دی شاته. کور یې ورته وایي yes I remember. ها وایي دا خبره ما ته یاده ده چې تا ته دا خط راغی او هغې کې هغه CEO دا خبره لیکل وه. Mrs. Milton that comforted me very much. دې ما له بلها تسلي راکړه. it made things easier to think that he was not mutilated. یعنې دې ما له دا خبره چې د سړي ما ته دا سوال جواب وکړو، د دوی د بټالین هغه CEO چې و هغه ما ته دا سوال جواب خط راولېږو چې په ګولۍ پې لګېدل او موږ ښخ کړلی. نو دا خبره زما دپاره د کمفارټ وه، د تسلی وه. دې زما دپاره دا خبره پیژندل اسان کړه چې دا سوچ زه کوم چې دی میوټیلیټ شوی نه و، مانه بلکل تس نس شوی نه و، ټوکړې ټوکړې شوی نه و. that even when he was killed، تر دې چې دی کله مړ شو، ووژلی شو، he was still my dear and beautiful boy. بیا هم زما هغه ډیر او بیوټیفل بوای و. soldier و buried by soldiers، چې soldiers چې نورو سپایانو ښخ کو in a soldier's grave، د یو سپایي په قبر کې. but he was not buried Henry، لیکن هغه buried شوی نه و، هغه ښخ شوی نه دی. کور یې ورته وایي was not buried، نه و ښخ شوی. Mrs. Milton ته وایي no there was nothing to bury. هېڅ څه ونه نه چې څه یې ښخ کړی وی. د شل کیم دغه ګولۍ راله and there was nothing. هېڅ نه و، هر څه یې تس نس کړي و، د چا ټوکړې ټوکړې نه ښکارېدې وایي. نو مطلب they are silent for a moment or two، یو ساعت دوه غلی شي. don't you think that is horrible؟ وایي تا دا سوچ نه کوې چې دا خبره خطرناکه ده که نه ده؟ Henry there was no decency in his death.
د په دې مرګ کې څه ډیسنسي نه وه، څه ډیګنیټي پکې نه وه. Oh my God, oh my God. You tell me to take a broad point of view. ته ما ته دا خبره کوې چې نظر وسیع ساته. That my son, چې دا زما زوی، اوس بار د زوی خبره کوي بل څه نه وایي. They had been in a little shallow trench. دوی په کوم ځای کې وو؟ یعنې دا زوی او نور کسان چې ورسره وو دوی په یو ورکوټي په یو ورغۍ مورچه کې وو. ایډي اینډ هیز مین، ایډي او د نور ملګري سیټینګ دیئر، هلته ناست وو 8 ورځې او 8 شپې، ویټینګ اینډ ویټینګ اینډ ویټینګ، او انتظار کې ناست وو، په انتظار کې. اینډ دین a shell came، او بیا یو ګولۍ راله right into the middle of the group، د دې ګروپ منځ ته راله په دوی کې. and destroyed them، او دوی تباه کړه. utterly destroyed them، بالکل تباه کړه، مکمل طور. 5 of them، 5 پکې nothing left، هیڅ پکې پاتې نشو. nothing left، څه پکې پاتې نشو. she said، دا خبره چې کوي نو د زوی د مرګ خبره ده نو بیا څه وکړي، دا لږه بې دغه شي نو. she sits back in her chair، شاته خپل په کرسۍ کې کیني. and both of them are silent، او دواړه خاموشه شي. then the professor goes to his table، بیا دا پروفیسر خپل ټیبل ته لاړ شي او کینی مخې ته د خپلو کاغذونو او د هغه ریټارټ هغه کومه سوراخۍ کې چې دی تجربه کوي ګیسونه پکې خوټ کوي هغې ته لاړ شي. مسز میلډن، what is your invention هنري؟ هنري ته اوس تپوس کوي چې دا ستا د ایجاد د څه شي دی؟ نو کور یې ورته وایي oh I think we would better not talk about it. وایي ښه خبره دا ده چې موږ په دې نوره خبره نه کوو. You are upset، ته غمګن یې، پریشانه یې. That chap ought not to have told you about Eddie. وایي that chap هغه دې مخکې خبره وکړه که نه چې یو هلک ما سره نن میلاو شو چې ما ته یې خبره وکړه. چیپ هم هلک ته وایي. نو وایي هغه هلک ته نه و پکار چې تا ته یې دا خبره کړې وی د ایډي په باره کې. مسز میلډن، he thought I knew، وایي هغه ته د هغه سوچ دا و چې ما ته د دې شیزونو پته وه. what is your invention؟ اوس بیا خبره ستا یا انوینشن سره ستا ته څه شی ایجاد کې؟ کوري ورته وایي I will tell another time، زه به ته بل وخت ویم. مسز میلډن، I would like to know now، اوس راته پته ولګي نه ښه ده. something to make war more expeditious، چې دا جنگ نور یو مهمجو کی، expeditious کی. to end it quickly، چې بس زری ختم کی. کوري ورته وایي swinging round to her، یعنی هغې ته واپس داسې راوچورړېږي. really Charlotte، this is the most humanitarian invention، یقینا شارلټ دا یو ډیر انسان دوسته انوینشن دی. I don't believe، زما یقین دا نه دی، mind you that wars will ever end، یعنی زما دا یقین نشتی یعنی چې دا جنگ به چرته همیشه دپاره دا نشي ختمېدی. هغې ته م وایي mind you، ستا هم په ذهن کې به دا یي. No، we are altogether too pugnacious، منګه بالکل یعنی ډیر اګریسیو یو، جګړالو یو، بې صبره یو. وی هیومن بینګز، منګه انسانان. سو د اونلی تھنګ ټو ډو، نو وایي هغه یو کار چې منګه کولی شو چې هغه وشي هسه دی. دین از ټو میک وار سو هریبل، چې وایي د دې دپاره د دې وجې نه موږ ته پکار دی چې دا جنګ دومره خطرناک کو، خوفناک کو. دیټ نو نیشن ویل انګیج ان، چې یو کس پکې په یو جنگ کې بیا نه انګیج کېږي، یو نیشن پکې نه انګیج کېږي. unless absolutely driven to it، وایي تر دې پورې چې بالکل مکمل طور باندې مجبور شي. driven to it معنا په دې باندې دې جنگ ته څوک په زور راولي. that is where I come in، دغه زما مقصد دی. that is where I come in مطلب محاوره دا و چې دغه مې مقصد دی. I am going to make war horrible، زه غواړم چې دا جنگ خوفناک کم، really horrible کم. Mrs. Milton، yes